Ya portuğundan gir pilam. Eram edat teca. Uy! Uy! Patinsa şu. Nere bir dünya dumanı orada palatın alacak kula gubi. Tatlam su çıkır ağıstini. Ne vata kula bebe palatın alacak kula gubi patinsa şu. میراج ده قیمت آوالیه ده خوبه مویبی دادا را آقی بنده اصی شوه من آقشتی ایسم میشه دادا دادا کیه نه دادا ده خوده زادی مانه دادا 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 خواه اولا خیلی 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 زیاد دادا تو ایک نه ماما دی ماغی نه سوکم خبراتی نشم کوی نیو ماما خو بس ما شاء الله خپل وخت لزان را رسین یو بده نه سلام علیکم وعلیکم سلام یہ مل خیر العالم کی نازا راستہ کمی پکیو نا نو تا باندې بار وخت نتی دیږي چې بس تت او یا منډکه تت او یا منډکه یہ مزه خور کور مې دی زمبا ورا زمبا دا خدای زای مزه خو دی خور تنګ مو ته بس تیری ازی یار ورا دا خور کور دی دا خور حق نه پیګنی چې خپل ایزا پټه راکی او ډوډۍ درانه هر وخت را منډی وی دخور کور می ده پاسار چاول دا وای دا خو دا مو سې دوی چې سوپ زما واه سما لکه تو ورشه صادق جان مې تو ورشه ما شوم دي ما شوم ما لګه هدا دا وره له ما وره له ما پاسه ما ولای دا زګن سټوا دا دا ما که دا ما ما دې کنه خیر دې او پرې کال کې جو لام بلیم نو خا دوی اسقا بنت ته خیال دی او ما ما دې عالم دې خلیته دې ما دې سيار وخت پاترو لا خپل خو کوم زنګی دې یا سوپ دې ایو ملک صاحب لور را خدا خوش تا کینا از دې باندې پتی مچی مچی ستری مچی کی اتړې مچی خوش څنګه کی کینا بس یکا بس یکا بس یکا کینا دا څنګه را لې تاسو بیا دا تی وې کنا چې بچی څنګه را دي څنګه را لمه امپلار مې ما پچې نکام هر کې کم دې دستا سودا کور لیکل دي او دا به خالی کې الله شابه دا خدای ظالم نو دا خو ګوره ستا ته له خو ما خدمتونه ټول مې کړی کنه په اخر کې ما دا یو خبره کوز کړم چې دا دا کوستا شو نو خبره رسې ده خدمتونه هم کړی دي خو دا غزنه به تیار ډوډۍ تل کارم کور ته راوړي تیار ډوډۍ مې راوړې دي خو ستا ته چټي مې پدې لاس کور ځوې من دا کور نه خالی کې څه دې نه غور ډوډۍ نه سکه موږ پته کې نه ولېسو اغه اتیا جی رمز مکه چې مې ورته اسی پرې خو دا پاغه خوشاله کې راته دا کور پرې خو دا نو اوس پکې تل عملک ته کم ځای نه رالی خبره نه سي دا هغه زمنګ نه مشرانو مزغو کار نه کو دا د ما ایسره او دا به پرې دی او کني زره پته خپل خاون د سره لګو خو شرو ویلې ګنو مشرانو مزغو کار نه کو دا مشران ته ارتو پتو خلا کاری ستا مزغو کار کی جا او ته وایا چکه مې کو نه خالی کو اوه دا خدام په خوانی کو ته خالی کوې ځکه چې ما سره کاغذونه لري او زه لاړم او خاون نو سره لګم واځه کاغذ ته ټولې خاوي مې جنو دا ټک موبایل ګرځوا خاورې په ودا وکی زه ورته ورته دې دوه پته مخ پاتې شو بیبي ګورې یا ساته ګورې چې په ګورې خاينه کې ګورې زما نه خالی کوم دې کوم چې کله واړو راغړ شو کنه بیبي په خدای کې ورته خالی کوم زما ډلې ما ډلې ها ملک سره وایې کنه بس شکر دے خیر خیر دے تعالی دے خبر لرا غلی ما ہا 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 دا ما کسان دی کوٹہ سری دی ما ولا کور ور کڑو ہا او سی دل پکے تقریبا سلویخ 50 کال تیر کڑو ہا بس تے ہا اس تما تے دو یا ما وتوی ما دے کور نہ وزے وزے نوزی زو سرا کم لا رو کم ایم بی بی ما تے خدا خبر ډیر خطرناک اخکاری ایم داتن چ دا کور نہ قبضے کی ملک سے پس ورزو او تے سنگ سلطنت سے پسا پسا ہا دا تی وزیا اگر ور دینه کړی را کوتی بسری سي بسری اغه شنولي کې غوږ سره بوزه چزو اه شنولي کې اوس په بیا چاواله غرا په شي مې منډرای والا بوزي راځه یا ملک سب اوسې ته راځي نه سره مستان سره وخت وشو سلویخ 50 کال یې وعلیکم السلام ها دا څه کار کنه یو خبره مې وره تاسو چې کړه راغله کنه لانجین جوړ کړی خدایم تباہ کستا زړه لا سماغه پټکی مو غورځاو دا مې ساتر تو کړی وسه مالک صاحب یو خبره تا کومه کنه مالک صاحب تاسو خبر ته نه جدا شکر دا ما دا جی ګل دې کنه او دا مې بی بی دا او دا مې رور دې دا مې ځکه نه کشرو دې پینډه ته کار نه تلو کنه جی نو چې اوس کړه مونږ کو کې وزیر اغون شو دا خان راغ خزارو لګل مونږ تا کور خالی کړم بچر ته زموږ 15 پیټه کال دې کې تیر کړی او ملک صاحب یو بل خبر مورا دا د پلار چې کوم دی کنه یو ځل لاغه ما نه لنګ غواب وتلا هلی په ګم در باندې را غي ما ته وي کول خالي ته بابا ما کنه در دې کې پېټ کوت لکا لکا یا لکا نه تاسو کور تاسو دا تاسو بابا په چپ
کیره دغه تا کیری راځه بس راشه راشه الا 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 کیره لکسه بو ستا په ځای کې زما بیزتی وبلا نو خدای ته بو برباد کو چې کله راځه دې ما کومه غ پټکی مو غوردا او د اسخا ساده نه دامه مو غوردا ستا په ځای کې راځه دې تاسو چې تاسو چې غړي کوي بیا سره درکو کړه ډېر کمال نه نه ساده والا ته ګناه یا رغو لمسخا شو املک سه بو خیر دې برک پیچر دې مخې جوا خیر نو بس ته کله تاسو کومه په ځای وو په خپل لاس کې اجي ها وای دې ته راغی کنه او ما نه لنګ غوا بوتلا بیا مو زراغی ما ته کور خالیکا د پوره شپې ته کړم پکې ته کړم هاو دا درسي ها ها ملک صاحب ها کې دې زما په کوټه کې وسی کې خامخابه ته زه غوام بوزم او پښو بم ته بوزم او چيله بم ته بوزم نشي بوتلې نو دې خبره خبره کی ګره دې خو چې شپې ته کال شو چې په دې کور کې منګه پراتی یو او سرکار وای چې د پینځو کال نه بس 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 سر دې بډا تا کوم دا بډا کوي پکا کنه ډوره وړه تارا سمشا بس پرې راځو بس ماته کې مست پښې مې خطرې کوي بس کار کړه سرکار وای چې پینځو کال نه زیات ټیم تا ورکو او کس ونو وته کنه تا خبره ختمه او او استاد ته څه وی ملک صاحب زو ته دا کور نه پریدم نه پریدی والله زما نه باندې کور سره دوه هم بغیر برګ دی نه پریدی بس بیا زما یو فیصله ده کوم نی زه به ته دا کور پریدم وای څه پیسې نه د دوی نه خدا مور ډیره تیزه ده ملک صاحب نسبن وی تراخو صحیح خبره ده ملک صاحب ما په دې کې د کرکټ یو ټیم تیار کړی دی دوی بس اغوی سره میچ کوي کوي ګټو دا کور د دوی خو کوي نه ګټو نو غری بیا به له پله تو بار کوم بیا کر ګټو دل تباک نو کله پټی را نو کله پښانډیو کله پسو کله پسو خو ځا ټیک ته ماته منظور را او کو سره میچو خو کو دوی میچو ګټو کور د دوی بالکل اكو تاو ګټو تا کور پاتې بس زه ورځه خرو دی خو له ست دماغ کنه خاست کنه بس خو چې دا بو پر بات ته زه هیڅ څنګه یانو نانه به نه غتی ها ایران څنګه به دنه نه غټما زپه دری خانه ما په دری خانه کنا زمګه تاسو په کډو کې ډیر جون ته کړی زکه ستای نکرا کور مون تا والا کړو ها دیکه مې ته کور والا کړو چې وسیګه پکې کسانان نه ته مو جوړېګه یار اورا والله خدا کور د ته پریدوا په دې کیسه ما تور وخت سپین چې وې دي ها وره تروري تور وخت خو دې سیم سپین شو کنه اوس په 50 روپیا تور واسمه ملاویږي حواله رول چې واپس تور چی خدا کور برانه ونی ویني پستر کو پم خان ګوټیا اند بهانه په ورکاپ کې چې کم نه کنه دا جی ګل ته عمران خان رنگ کوی دا ما خوای را هدایت ته سوی پم خان ګوټیا په 1900 بهانه کې چې عمران خان کوم ورکاپ غټلو کنه نو سیوی نو سیوی ما ته وی دا ورکاپ خپل کور ته یوسا خو ما وته وی نه من کله ځای نشتا ته په خپل یوسا اغه واخ ما درې نو ساس کړه او اے یم غلې کینا مونږ تری پته لګي وسیم اکرم له بری بوتان پالش کوله را څنګه کړه بی بی دی شوتله تری ته پکې وګورا دی او چر ټونه ما چولې را غلې مونږ ته کرکټ کې وسم غړې او چپټ کوا ما دې را میدان ډر غاری کوم او خانو دی کوټه سره ته دې سپک نظرونه کو زما شهرانو کوملک سه فیصله نو وکړي کنه نو دا ټول می دلل تسوړن ټول اے خان ګوټیا دار ته وایا چې دا زنانه ده کناری نه ده دا یختې چی پرېخې اے خان هم دا باندې په زور غټو نشا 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 پما پم دې دان له جوړې خدا مې په ټیکای په میدان غټو میدان ترانځه دوه ټیمونو کپتانانو ته خواستې چې راشي چې پوچ کو کو ها پوچ دې ولا ته کدی وای دې دې وای زه و امراد خدا ما وګټه تا نه تاسو یو ټه بیٹنګ کې کبالینګ زه بیٹنګ کوم خدا نه ګو یو یا ساتا ویم داسې ګولې باندې ورون کنه چې یاد به وساتي ها ته ګولې ورولې کی ولې دا سن پن سات تا ګټلې دي سو وای دا ستانې کې ګټلې دي دا زما نې کنه دا پوجانو ګټلې دي دا کسان درا برکه وکه با بیٹنګ لزر روزه شي خان را وای دي زته ټول وره زما خبره دا زما د کور خبره ده زما د جیدات خبره ده خچکی او پوري وخه او کو ګورې می چم بیل کنه نو هټلر خټول ته یاد د کنه تاسوونه بدن قلم کوم خان بیغه مشه دا بیغه مشه مونږ ګټو ان شاء الله مو به بتوخه ای دا جو لاغي ویم زیا ها
تاس پہ بیجو اخے تارے ٹوری کار کڑی چڑا اے چڑیا تا تم مانے ویلی چی شارٹنگ گخرا چی بیا دے گشلگا تے راخی جی انو نہ بدی کڑ دا گچھی خے تا کلے تولا کڑی میں داسی با دی گوگا کنا یا دیر شو او یا سلوی خن زوکی او کنے کوئی تو بلے اٹھ کے راج پاس راج مارنگ دی کرا کما راج فیلڈنگ ڈروم راج راج بال چگلی وہ چگلی اس پاپا کی سوئنگ پیدا شی راولا راولا بچریا اللہ نے میلاد کی میلاد سی اویا اخ پی کر دے کے تب یہ گڑ پدرو سو منڈا ہوئی یہ مجھے ابا مارے آتے اب اسی کو ادھر اوچا کول کیا اس پہ پتہ ہوگی رازا وای وای ڈاکی گلی خونا نہ بی بی گوری خڑک کھا اب تے جے کچھ واری کڑے نو چرتا کرکٹ کڑے یا تام بس ڈیلی رو پڑ دنیا کی جے وسا وا دکو اب سو کم بچی نو پاس پانو نے پیسہ لی دی بس دا گھر کے در اس باڈا چپ کی لکلی وا اوتے پر یوتے اوت اوت
يترورا دا بال داسي مولا داسي مولا داسي ولا داسي اخذ داسي برا ولی تاسو ما نه پیژنئ چې زه یې مشر یم زه خان یم په دری خان یم که ته خان یې که نه خو د غریب د زور پته به راته ولګي اوس به راته پته ولګي اوله بالا د الله فیصلې دې خانۍ در کړې ګنې د رنګ نه کبابي ښکاري غزار بچا کې قربان یې بال وام پرې مې ده بال ویې خفه نشي جي بچاګې رانه ګټې یا زیا بس ګزار راکوه کنه پریا او لا پلار امور سره تم سره خوا کې ولاړې یا جما او دا سیکنډ سلیپ نه ولې دي ها دې تبا ته کې تم مسکو اوی دې له بڑا غاولې ورلې نو ته وټه ګور چاړه تلار کیونه کړلې دا اونه نه نه قربان یا پپټ تا په مغاله بیبي بدماشی ماری دے دیکھو سر کا بار لگتی ہوں میں لگی ایبا خیر دے بچی دا خد دا کی میں سار ڈوبے گی دا سارا تو پے گا ایبا دا صحیح دا سر میں بچ دے پی خدا سوئی دا ورزالا ہاں
بسریا ټوپه په سر کف بوتال بوله کې خدای کو چې مشاهده بدل روانه کیا دا درته زمال خپل خره ولی تیز بار تدریږي تیز بار تدریږم نو ته په کس مټو درې دي هاو کنه خلاص بسریا چکبه و قربان یاله خره ته ته واپس نه تلې اوځه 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 اخوایا دیشیا تاسو شهر اخستلی لاشلی نخو پیر دی قربانیا دا بیت او که وی دوه نه پویږي نو وختي را دی ولم دی را بیت سره سپکوی دی ترګی دم چپی دی قربانیا په بیت او په پیر کې فرق هم نشي کولی پر پیرا مې را نه تا خالی کا ګورا تا مخا مخ زی په پیولی ها میدان تک ادا با ام گل خان اس گور سر خا دا سکی وای ته مو بخوان لری را وتی شنو نه پدی وای دی چکی بو ام چکی اس گور با زول اته اوتر کدا دا سنگ و سم وته اوتر گا چر میم چ گور کورا نه دی ها سی دا اوتر گدا بال کا سم اوتر گا یو خبره ته کوم وای د غیرت او د پښتو وخت شپګرنز یو یو باندې یو داسې چکو وکړا چې خاکو ته پته ولګي چې غریب کمزوري نه دی وای او بچي د کور کې کورې مې ګډې نه سکتي تیرې کړې ستاس واړ واړ یادونه دې پچې و څوراتا مخې ته باندې وای آیا بچي دې پلار کو دې څنګه ګټه نه دکړې خو چې تاسو خدای مال راکړې مال بس وس خوشاله ای رالی ګره خوشالي می برقرار و ساته بچی ګره و می دي شر به خاطه ام بی بی ام ان شاء الله کنه ام داه چا کبا دلوم چې ته به وګوري خو الله می دي خپي راټینګي کی الله دې دې کولک الله دې پرې در کی الله دې پرې در کی زیا بس چې ګوري بی پختو می نه کی زیا بسم الله الرحمن الرحیم انقلاب غاڑی دا زدین کلا